جی ښایستې نور به ستاسو په سره شریک کړي. سپرلی د خپل راتګ سره سمهر خوا رنګونه وشیندي چې پکې د شاعر احساس نور هم د قلم ژبې ته زور وکړي. د ملکنډ په خاوره د شاعرانو مشاعره شوې ده. نور تفصیل په دې خوندور رپورټ. بالکل جی یو مشاعره شوې ده او زه دغه مشاعرې طرف ته چې په سپرلي کې دغه مشاعرې کې څه تفصیل دی. سپرلی د رنګونو د اټۍ هغه خبریال دی چې په خپل راتګ په ټول چاپېرچل رنګونه وشیندي او بیا دغه رنګونه د خوشبویانو په غېږ کې د فطرت اوسن لسړه سترګه وکړي او دغه فطري اوسن یو پدوه کړي. په دې ګلورین موسم کې د شاعر ارمانونه هم غزونې وکړي او بیا دغه د رنګ او خوند احساسات د قلم په ژبه د کینوس په سرمخ مخې ته راځي. د ملکنډ په ادب خیزه خاوره دا وخت د سپرلي د ملکې راج دی. د رنګ او خوشبو په دې زړه راښکونکې غېږه کې د سپرلي په اړه یوه خوندوره مشاعره شوې چې پکې دیدار طاهر، اقبال جان، زخمی شینواری، محمد رحیم، زار یوسفزئی او یو شمېر شاعرانو داخلیت او خارجیت جذبات د شعر په ژبه وړاندې کړل، کومې چې د دستورې خوند نور هم رنګین کړو. د چا په ارمانونو باندې خپېږ دي برخیږي، دا ښکلی چې ګلونو باندې خپېږ دي برخیږي. رنګونه، ښایستونه، ښکلاګانې د سپرلي دي اوس خامخا وګورو یو جانان په ملکنډ کې. احساس د زخمی زړه ستړي وختونه را په یاد کړه، وجدان په تصور کې ستا یادونه را په یاد کړه. د سواد مڼې د دیر غوزان خواږه دي او داسې مابڼ کې انځران خواږه دي او د خارونو در لسیلونه راځي، د خارونو در لسیلونه راځي او ای ملکنډ ستا خونان خواږه دي. او که په رښتیا شي نو بیا یو هم نشته، که په رښتیا شي نو بیا یو هم نشته. نور چې قدم دی په جانان مین دی. څوک د مینې له انکاره لیونی شو، څوک د سترګو له خماره لیونی شو. انساني فطرت په یو قسم نه خوري، انساني فطرت په یو قسم نه خوري. څوک له کاره څوک بیکاره لیونی شو. ما د بنګړو په شور راویښ کا یو نظر لراشه، لیونی راشه پرورو ده بلې سر لراشه ما د بنګړو. که یو اړخ ته قلمکار د موسمي ښکلاګانو نه خوندونه اخلي نو بل اړخ ته د انساني شعور ته ژوند ورکوي، جذبات او احساسات راویښوي. جی رپورټ تاسو وکړو، یقینا سپرلی دی او په سپرلي کې بیا شاعران ادیبان چې دي دا نور هم د هغو په حساسیت کې نور هم اضافه راشي او بیا دغه شان خوندورې مشاعرې چې دي نو هغه کېږي ځای په ځای باندې.